تاسو پښتانه یې، تاسو د ژبې نه پاخه یې، چې کله میدان ته ودانګئ نو بیا شاته کېږئ نه. تاسو عمران خان له میدان ته راغلي، تاسو به شاته کېږئ نه. پنجابیان نشته، سندھیان نشته، بلوچیان نشته، صرف پښتانه دي. په دې وخت کې عظیمه فتنه عمرانیه ده. کم خلک چې عمران خان خوښوي هغه عمران خان ته یو بزرگ وي، یو مقدس هستی ورته وي. دغه یې وجه ده چې یو کارکون خبره کړوه که چېرته عمران خان د نبوت دعوه وکړي وي زه په ایمان راوړم، او یو کارکون وی پوسټ یې ورکړی چې لا اله الا الله عمران خان رسول الله الیاذ بالله، او دای لیکلی چې عمران خان رسول الله جیل نه آزاد کړي. او ته یو کارکون د غداوی په عمران خان باندې مړ کېدل داسې دي لکه په پیغمبر چې سړی مړي. ته یو پیر دی ځان ته پیر وي چې پیر دی که نه تاسو پیژن. هغه ورځ لګیا وي زما مور او پلار په عمران خان باندې قربان. دا جمله صحابه کرام رضی الله عنهم پیغمبر صلی الله علیه وسلم له استعمال کړوا، فدا کا ابی و امی. نن عمران خان له استعمال لګي. ته دې څه مطلب شو؟ دا اشاره ورکوي چې عمران خان نعوذ بالله زمونږ پیغمبر دی. او یو ویډیو په گردش کې د تاسو به شاید کتلی، یو الګ ویډیو ورکړل، یو طرف ته د محمد صلی الله علیه وسلم نوم دی او بل طرف ته د عمران خان تصویر دی. نو دا خپل سر چې کوم دی عمران خان تصویر ته جوکاو کړل، نه دای ظاهر کړل چې زما محبت نبی سره نه دی عمران خان سره دی. دا رنګ یو تن چې پوسټ کړو آی کې دا ویلیو چې امام مهدی علیه الرضوان باندې کې اویا نشانیان دي اور آئی کی اتش پیتا نشانیان چې دی په عمران خان کې موجود دي. یعنی دغه په نزدیک باندې عمران خان مهدی دی. ستاسو په علم کې وای کله چې مرزا غلام محمد قادیانی د نبوت دعوه کوله، نبوت دعوی نه مخکې د مهدی دعوه کړ چې زه مهدی ما، بیا وروسته د نبوت دعوه وکړه چې خلکو له سات ورکوي زه پیغمبر یم. نو کله دوی عمران خان ته اعوذ بالله پیغمبر ورته وای، کله ته مهدی وای. زما په نزدیک عمران خان کې چې کومې نشانیان دي زه تاسو ته بیان کوم چې هغه د مهدی نشانیان دي که د بل څه نشانیان دي. ټول نه غټ نشانی عمران خان کې چې ما ته کوم ښکاري هغه د سنت مذاق دی. د سنت مذاق دی. سنت مذاق څه خپل بیاناتو کو هغه ویلي دي، د ګیري هغه مذاق وړاو کړی دی. وی دا چا چې ګیري ساتلی وی دا فراډیان دي. دویم نشانی په عمران خان کې چې کومه ده د سنت ذبح کول، ګیره ساتل سنت دی، خریل دا سنت ذبح کول. درېمه نشانی په عمران خان کې جنکۍ ګډول. څلورمه نشانی کور کې سپي ساتل. پنځمه نشانی په قبر باندې سجده لګول. شپږمه نشانی علماء کرام هغه سره تعلق نه ساتي. یو سړی مهدی هغه سره علما به تعلق سات، څه وخت کې سره د مولیانو تعلق ټول ته برت اعلان کړ، ټول ته شاده شوي دي. دا د عمران خان نشانیان دي. هغه کې کدا د مهدی نشانیان به تاسو ماته وایه، دا د مهدی نشانیان نه دي. ما ته افسوس کېږي نن په پښتنو باندې چې په دو باندې څه چل شوی دی. عمران اور عمران اور عمران، ټول خلک په قلاره ناستي او دو په سلګیا دي چغې وباسي. هغه ورځ پروګرامو پرونو بل ورځ نو د عمران چې کومه ښځه ده نو هغې په سلګیا دي منډې وهي، او یو سپیکر لاس کې اغسته دی، میک لاس کې اغسته دی، وایي بشرا بیبي زمونږ مور ده. دا هم یو عجیبه خبر ده. ګوره دا ډېر لطیفه اشاره ده. د هغې د سړي چې کومه دا خبره کړله دا بې معنی نه ده. د حضور صلی الله علیه وسلم بیبیانې زمونږ میندې دي. هغه وایي چې بشرا بیبي د عمران چې کومه ښځه ده هغه زمونږ مور ده، یعنې هغه زمونږ پلار شو، یعنې نبوت ته اشاره وکړه. خلک په سلګیا دي او هغه څه وایي پته شته؟ هغه وایي تاسو پښتانه یې،
تاسو د جبې نه پاخه چې کله میدان ته ودانګئ نو بیا شاته کېږئ نه. تاسو عمران خان له میدان ته راغلي تاسو به شاته کېږئ نه. پنجابیان نشته، سندھیان نشته، بلوچیان نشته، صرف پښتانه دي. زبا ته دو مور پلار ته درخواست کوم د پی ټی آی کارکونانو مور پلار ته چې خپل اولاد کنټرول کړي. صفا خبره ده کوم دا دنیا هم تباہ ده اور آخرت هم تباہ ده. پولیس افسران روزانہ بیانات ورکړي چې واړه کنټرول کړي، واړه کنټرول کړي. مور پلار ته وي دو سرکاري املاک ته غیر سرکاري املاک ته نقصان رسي دو کنټرول کړي. سبب مړوي سبب په جیل کې پراته اور آخرت خو تباہ تباہ ده. سبب استاسو اولاد د بشرا بیبي او د عمران خان سے چوتیږي او کردار استاسو د مخ ته ده. زب درخواست کوم د الله د پاره چې خپل اولاد کنټرول کړي او د فتنې نه ځان وساتي. کدا علما پاسې دو دا طالبان پاسې دو نو بیا به افسوس کوي ارمان وخت بتلی